څنګه لور سره وکړي؟ خیال محمد روخانه سبون سینئر نائب صدر، تاسو د کوم د ډینګي په باره کې چراغلی یو معلومات نو زبر ته داسې خبره وکم چې درې میاشتې مخکې د مونږ په علاقه کې چې کوم میری خیل او متخیل دي په هغو کې داسې خال خال کیسونه راغلي وو، یکه دوکه کیسونه وو، نو په هغه ټیم سره چې ډینګي کنټرول کېدای شوه، خو لیکن د بده مرغه چې کوم د صحت ډیپارټمنټ دی یا هغو سره ټیمو والا دی، اے سی دی یا ایم این اے ایم پی ایس چې کوم دی، هغو بیخي ورته دمره په نچلا نظر باندې وکتل دغه ډینګ وبا ته، چې هغه دومره زیاته پیل شوله چې نن نه په هسپتالو کې چې دی د صحت خاص انتظام شته دی، نه مونږ اے سی صاحب نه ڈی سی صاحب، هغو نه دی مونږ بیا چې کوم عوامي نمائندگان دي، هغه که ایم این اے دی که هغه ایم پی ایس دی، لکه د مونږ خبر وړای هغه دو خو څلور پکې که درې پکې غالباً چې ایم پی ایس دی، یو پکې ایم این ایس دی، بالکل هغه اوس هم داسې پراته دي چې هیڅ دا فکر ورسره نشته چې د مونږ عوام په څومره سختو مشکلاتو کې دي، خو زه بیرته داسې وایم چې که د لواړګي نه تر پړانګسم یا د جمرو د پورې واخلي نو دا په هزارو تعداد کې د ډینګي مریضان شته دی، او اوس هم زه په ولی خیل ایریا کې چې ویلیاړ یم نو که زیر ته د خپلې علاقې د ولی خیل خبره وکم نو هر کور کې چار پانچ چې پورې تعداد هم په ډینګي مرض باندې مبتلا دی، او د هغه کومې چې د کنټرول کېدو ټیم وو هغه ته دو احتیاط ونه کړلو، هغه اقدام یې اوچت نه کړلو، هغه کار یې ونه کړلو، اوس دا ډینګي چې مکمل پې کنټرول شوی دی، نو مونږ اعلی حکامو ته دا خبره کو چې سوال ورته کو چې مهرباني وکړو چې زمونږ په علاقې باندې ډېر خصوصي نظر واچو. بیا زه یو بله خبره د وزیر اعلی صاحب نه یوه دا غټه ګیله کوم چې ته صرف او صرف د پېښور وزیر اعلی نه، ته د مونږ هم وزیر اعلی یې، که ته اوس وایې چې یاره په ټول پېښور یا په ضلع خیبر کې چې د 114 کیسونه نو راشه 114 خو زیر ته په خپل کور کې وښاوم چې 114 خو د ما په خپل کور کې 114 کیسونه دي، که زیر ته خپل کلی وښاوم نو په دغه کې 2000 کیسونه هم دي، نو مهرباني وکړه چې ته صرف او صرف په پېښور باندې فوکس ما ورګوه، ته زما وزیر اعلی یې، د ضلع خیبر وزیر اعلی یې، نو مهرباني وکړه چې هیلتھ ډیپارټمنټ هم راویښ کا، اے سی ڈی سی ته هم مهرباني وکړه هغه هم راویښ کا، او کوم د مونږ ایم پی ایس او ایم این ایس چې دي مهرباني مونږ هغو ته سوال کوو چې مهرباني وکړو چې په خپلو عوامو باندې لږه توجه ورکړو او رحم پرې وکړو. مننه.